السلام علیکم. زه په واد باچا. زمونږ ټاپک چې نن دی هغه د پرایویسی چې ده هغه د سیکیورټي نه بدله ده او سیکیورټي چې ده هغه د پرایویسی نه بدله ده. پرایویسی از ډیفرنٹ فرام سیکیورټي. نو پرایویسی څه شی دی؟ چې دننه ورته وننوځو په هغې باندې بحث وکړو. د هغې نه بعد به بیا تاسو د ټور درکړم د دې سیډي تاسو بیا نور هم پوه شئ. ما د تیمز مې ولګړي چینج کړي دي نن بیکګراونډز دی کې مې ګوتې والې ما چې چینج شي ډېر مزیدار شي. اوکې نو موږ اوس کمپیوټر ته راونوځو. کمپیوټر کې زموږ سره دلته نن دا ټاپک دی چې زموږ سره دی پرایویسی از ډیفرنٹ فرام سیکیورټي. پرایویسی څه شی دی؟ پرایویسی چې دی هغه مطلب تاسو له اگزامپل دغه د لپاسه لیکلی شوی دی، خو زمونږ یو اون سنسیټیو انفارمیشن دی. زمونږ خپل سنسیټیو انفارمیشن چې کوم دی هغه په پرایویسي کې راځي. هغه کوم کیدی شي؟ هغه دا کیدی شي چې تاسو خپل پروفایل راښکئ او په هغې کې ستاسو ډیټا برث دی، په هغې کې ستاسو میډیکل انفارمیشن دي، یا ستاسو داسې شناختي کارډ نمبر وي، آیډنټټي کارډ نمبر، یا داسې د ویزې نمبر، یا داسې د پاسپورټ نمبر، او یا داسې میډیکل انفارمیشن دي چې هغه وایي تاسو ته ازما ده، یا تاسو ته هارډ ایشوز ده، یا تاسو ډایبیټیز دی، یا تاسو ته داسې نور څه زیړی او یا بل څه هیلث پرابلم دی. نو دا په پرایویسي کې راځي. دا یو کس سره ریلیټډ دی چې فار ایگزامپل زما پرایویسي انفارمیشن چې کوم دی، زما نوم شو، زما ایډرس، پوه شوې لکه چا سره شیر کوم نو څومره چې کله زه غواړم زه شیر کولی شم. نو زما په دې کې ډېر سنسیټیو انفارمیشن نور هم دا دي چې زما بینک کې اکاونټ کم بینک کې زما اکاونټ دی، او زما په بینک کې څومره پیسې دي، یا زما جینډر زما سره میل دی که فیمیل دی، او که ایتنیسټي کومه یو ده، او د کم کلچر دی، کم ریلیجن دی، دا ټول په پرایویسي کې راځي. او بیا د هغې سیکیورټي ده. سیکیورټي څه ته وایي؟ سیکیورټي هغې ته ویلی کېږي چې موږ کنټرول راولو او دغه انفارمیشن چې کوم تاسو سره ما شیر کړو مخکې، دا موږ سیکیور کړو او پاسورډ پې ولګو. مطلب دا دی چې په دې باندې سیف ګارډینګ وکړو. نو په دې ارګنایزیشنل کورس کې او یا په CISSP کورس کې اب تاسو نه دا تپوس کوي چې پرایویسي په باره کې، او هغه به داسې تپوس کوي چې اب یو قسم کوېشن کوي چې د پلانکي بینک آیډنټیفیکیشن نمبر چې دي هغه لیک شوي دي، سیاسي ځان راغومه دا کوېشن تاسو پوه شئ. نو هغې لپاره سیف ګارډ چې و هغه نه و، نو کم سیف ګارډ به هغې له یا پکار دي، او هغې له کم نمونه سیف ګارډ پکار دي. نو تاسو به وایي چې سیکیورټي سیف ګارډ هغې له پکار دي. اوس پرایویسي چې دا هغه د خپل آیډنټټي سیف ګارډ کول دي، دا آیډنټټي سیف ګارډ دي. او سیکیورټي چې دا نو هغه د ډیټا مطلب دا دی چې سیکیورټي سیف ګارډینګ دی. سو هغې څه مطلب شو؟ اوس کله که دا انفارمیشن چې موږ په کوم پروفایل کې سټور کړي دي، دا تاسو چې مخکې ما کوم انفارمیشن ووایي، دغې له موږ پاسورډ ورکړو یا انکرپټ کړو، یا په داسې طریقه باندې انکرپټ کړو چې هغه ډېر های AES 250 یا د هغې نه CY سیوا خو لا نشته انسان، خو داسې چې هغه یو کریمینل ته یا انټروډر ته یا یو عام کس ته د هغې پته نه لګي. نو دغه شانتې دې ته ویلی کېږي پرایویسي اینډ سیکیورټي. نو پرایویسي اګین کم چې دا انفارمیشن ما تاسو ته ووایي، او سیکیورټي چې کومه ده هغې له موږ یو میکانیزم راولو او هغه موږ په یو قسم میتھډ باندې سیکیور کړو چې دغه آیډنټیفیکیشن انفارمیشن چې کوم دی د آیډنټیفای د دې پرسن چې کوم سنسیټیو انفارمیشن دي چې دا سیکیور نه شي. اوس موږ خپله پرایویسي څنګه کوو؟ موږ یې داسې کوو، موږ چې کله هم پروفایل آنلاین نه ښکو نو موږ پای کې ډېر شي انفارمیشن داسې چې هغه موږ ولګوو اونلی می، لکه زه یې یوازې لیدی شم او بل کس یې نشي لیدی. نو اوس په موږ راوځو بهر ته، د سیټې ته راوځو مړی. اوس ګوره زموږ سره دلته اوس دا کم کسان چې دی ایکسرسایز کوي او د دې ښه باقاعده ته هیلث انفارمیشن چې دی په دې ګړۍ کې دننه وي، او دی چې څومره ځي، څومره مایلج دی لاره وواله، او دی په کم طرف باندې لاړو، او د دې کم لوکیشن کم ځای و، او د څه ټایم باندې ایکسرسایز له ځي، دا ټول په پرایویسي کې راځي. اوس که دې ګړۍ له موږ پاسکوډ ورکړو هغه په سیکیورټي کې راځي. یک دا ګړۍ موږ انکرپټ کړې ده نو هغه واچ چې کوم دی هغه په سیکیورټي کې راځي. اوس دلته دا هم په پرایویسي کې راځي. دا کس چې دی بل کس سره په
ریسینګ باندې زی مطلب دا چې هر ماښام یا مازدیګر یا سهار دې څه ټایم وځي که اوس انټروډر مطلب دا یو کس دی یو کس ته هارم رسوي مطلب دا دی چې بار ورته ولاړ شي یا ویولي یا یې څه داسې نقصان ورته ورسوي نو هغه ته بیا پته یي ځکه چې دا کس څه ټایم ځي واکینګ لا یا جاګینګ لا یا مطلب دا دی چې ریسینګ لا سایکل بایسایکلینګ لا نو هغه دغه شانتې د دې پرایویسي چې دا موږ له پروټیکشن پکار دی دې چې موږ نور هم رانږدې کړو نو لوګو ډېر راځي ګورې نو دا ارګنایزیشن چې دی د دې ارګنایزیشن سره د دې خلکو انفارمیشنز دي او په هغه کې ډېر سنسټیو انفارمیشنز دي یا به هغه چې هغه د میډیکل سره ریلیټډ دي یا به د سکول سره ریلیټډ دي او که د سکول سره نه وي نو یا داسې نور د کمپنۍ ګاډی دی چې هغه څوک چلوي او په هغه کې کوم امپلوي ناست و هغه امپلوي انفارمیشن شو یا داسې په پبلک ټرانسپورټیشن کې یو کس ناست وي او د هغې کس مطلب دا دی چې دا کارت موږ ورته ووایو چې لکه دا کارت مه لګوه ځکه په دې کارت کې کیدای شي د امپلوي آیډنټیفیکیشن انفارمیشنز وي او دا کس چې کوم دی یا ناجوړه دی یا په کومه کمپنۍ کې کار کوي دا کرمینل چې کوم دی کیدای شي دی فالو کړي او دی بیا د کمپنۍ د نقصان ورسوي سوشل انجینیرینګ دغې ته هم کیږي نو دغه شان د دې ټولو ته ویلی کېږي پرایویسي او د هغې لپاره چې بیا موږ کم سیکیورټي او کنټرول میکانیزم ور اچو هغه چې دي هغه دلته دي پوه شوې هغه موږ ور واچو ته هغه په ایډمنسټریټر کې هم راځي او هغه په فزیکل کنټرول کې سیکیورټي کې هم راځي او هغه په ټیکنیکل سیکیورټي کې هم راځي اوس ایډمنسټریټر څه شی دی ایډمنسټریټر دا دی اوس ګوره ښه د دې نه زه د ګوټې وځم ایډمنسټریټر دا دی ایډمنسټریټر دا دی چې موږ له پالیسیانې راکړي دي د کمپنۍ پالیسیانې دي سټینډرډز دي ګایډلاین دي موږ ورته وینا کوو موږ امپلویز ته ووایو چې بای تاسو چې کوم د خلکو د دې پیشنټس د ډیټا سره تاسو لګیا یې او تاسو د دې ټیک کیر کوئ تاسو به د دې پرایویسي مطلب دا دی چې تاسو به دا چا سره شیر کوئ نو اوس په واد باچا دی هغه په یو ځای کې کار کوي او هغه د ډېر سنسټیو انفارمیشن سره مطلب تعلق لري او کار کوي نو زما دا ان ایتیکل دی چې زه لاړ شم او خپل ملګرو سره هغه انفارمیشن شیر کړم نو دغې ته دغه شانتې دا ویلی کېږي ایډمنسټریټیو سیکیورټي ایډمنسټریټیو کنټرول چې کوم دی دا د پالیسۍ په تھرو باندې زه خبردار کړی یم چې خبردار ته خو تاسو له خو موږ اکسس درکوو موږ ټرسټ کړی خو د دې دا مطلب نه چې ته به راځې او اوس په خلکو سره دا شیرینګ کې بیا زموږ سره راځي فزیکل سیکیورټي فزیکل سیکیورټي کومه یوه ده فزیکل سیکیورټي دا ده چې به دې دننه یا اسپتال شو یا کمپنۍ شو به دې کې دننه ښه باقاعده انفارمیشن سټور دي اوس چې دا کم کس را ننوځي دننه دی به ښه باقاعده چې کوي دا سیکیورټي ګارډ چې دی به یې چیک کړي وبه یې ګوري دننه به بیا د دې کس ته آیډنټیفیکیشن نور هم وګوري او چې دا کس دننه ځي دا څوک دی او څه ټایم راغلی او د ده ښه باقاعده فرنټ ډیسک باندې چیک ان وشي دا یو فزیکل سیکیورټي ده ښه زموږ سره بیا کیمرې هم دلته ولاړې دي کیمرو کې موږ ګورو ویډیو سرویلنس دي چې که سبا ورسې چلو شي چې بیا موږ دا بیا معلومولی شو دا ویلی کېږي په ډیټرنس سیکیورټي کنټرول کې یا په پریونټیټیو کې چې دی موسټلی دا ده کوم چې دننه ونوځي پریونټ کوي پوه شئ د تلو نه مخکې یو ایکشن چې دی والي اوس د هغې نه بعد زموږ سره راځي ټیکنیکل سیکیورټي ټیکنیکل سیکیورټي څه شی دی ټیکنیکل سیکیورټي چې کومه دی هغه د کمپیوټر چې کومې دي هغه یې سیکیور کړي دي ښه باقاعده هوسټ سیکیورټي ورته وي پوه شوې او هغه کمپیوټر چې کومې دي اوس موږ فور ایګزامپل دې نه به زه 100% وځم او زه به راشم اوس دا کمپنۍ چې د ارګنایزیشن دی اوس دا یوزر چې کوم دی د ډیټا سینډ کړه دی کمپیوټر نه هغه په نیټورک په تھرو باندې لاړه او هغه ډیټا چې کومه ده هغه روانه دی بل ارګنایزیشن ته داسې روانه ده پوه شوې نو دا ارګنایزیشن دې ته ویلی کېږي ډیټا ان موشن توری که چې دې باندې لوګ رانږدې کومه دی هلته اردو کې مې لیکلی دی چې زه تاسو پې ګورم پوه شئ سیده نو ډیټا ان موشن چې یو ډیټا یې هغه موو کېږي بیا موږ دا پکار ده چې هغه موږ سیکیور کړو چې هیکر یا کرمینل په منځ کې چې هغه وګوري او هغه انکرپټډ وي هغه ډیکرپټډ نه وي پوه شوې دغه شان ډیکرپټډ نه وي که نه ټول انفارمیشن به بیا زموږ لیک شوي نه دا ګوره ټیکنیکل سیکیورټي ویلی کېږي او دا میجرز او دا کنټرول چې کوم دي دا موږ فالو کړو چې دا انفارمیشن چې دي دا د بلې کمپنۍ ته سیکیورلی ورسي او د هغې نه لیک نه شي که هغه نور سنسټیو انفارمیشن وي نو دغه شانتې دغه شانتې دې ته ویلی کېږي سیکیورټي
نو اوس په دې بیا رانږدې شم او دلته به ورته ملک ساتله نو زموږ سره تاسو ته دا لیکچر مله کوټي اوږد کو خو خیر د دې لپاره موږ کو چې تاسو پوه شئ چې سکیورټي او پرایویسي څه شی دی پوه شئ نو پرایویسي چې دا هغه سنسټیو انفارمیشنز دي چې دا هغه آیډنټیټي موږ دا هغه سیف ګارد وکړو دا هغه آیډنټیټي یوزر آیډنټیفیکیشن یوزر آیډنټیټي انفارمیشنز دي دا هغه سنسټیو انفارمیشن دي او سکیورټي هغه ته ویل کېږي چې موږ په هغه باندې یو کنټرول لا واچو او هغه موږ کنټرول کو او سکیورټي کو سیف ګارډینګ وته وکړو د ډیټا سیف ګارډینګ وکړو هغه چې د په ټیکنیکل فزیکل او په ایڈمنسټریټیو باندې زه امید کوم چې تاسو انجوای وکړه زموږ سره که تاسو دا ویډیو ګورئ په ایچ ډي باندې نو تاسو ښه باقاعده په یوټیوب چینل باندې کتلی شئ ادروایز په ویب سایټ باندې به دا هم اویلیبل